السلام عليكم وعليكم السلام زما سره سید جلال صاحب او زو قاضی شعیب زو تاسو باندې د دوبی د سمندر غاړه اینو چالت سس نظاری راځي زمو سره سړی مور روان کړی دی په زور باندې خو حالات خراب کړی خدا جی قدرمند کتونکو د سمندر لار رانه خطا شوی دا او ګورو چې سمندر پیدا کو او تاسو ته هم در وخایو مونږه په خپل باندې هم وینو دادا بلڈنگان چی کئی دا بائک والا چی کم دینا دادا پاسپورٹ چی کم دینا دا اوڑی کورونا دا پی سبیل اللہ استازیہ گورے دا ہواگان یہ خشوی خان اصر کے من دا جی دا اوگو دا سمندر سمندر دا جی دا ہواگان تو وہی پکتو کی پیچو پکتو کی تو وہی دوارا بھائی انگلیش کو دا پیچو پکتو کی تو وہی دا لامبلو زے او دا کی وہ تو سو یارا بھائی کے عربی کو تو یہ هذا واٹر هذا واٹر یہ دی استاد سره ذکر زم زو ډیر ضرور استاد شه کنه استاد یې هغه غاړو ته وایا دا سه غاړې سره یې نه نور چې دې سه غاړې در سره یې موسی دې کې جناوې نو اسه هم بازار کوي ها پکتن دې کې پکړو باندې کنه بار دې باندې قدرمندو کتون کو ورنځ دې کې او بیا درته خایو سمندر سمندر استاد ته ډالې حاجی قدرمندو د سمندر پلین چې کم دغه مکمل کینسل نه نه کینسل نه زو بروج خلیفہ درته درخایو څنګه نه ده کینسل شو زګه درته معلوم نه دی ها وزه کوشش کو چې سس ستی جوړیږي کنه دا مشارکلې چې صحیح یو کنه ګوګل میپ باندې روان دی اوس سوې خو بس دغه تا برج خلیفہ هم دی نو ګور کاغه ته اوس لا نړو نو بیا به ان شاء الله چې کله کال بدلی بیا ورته د دې ته چې کم نظاری هغه نظاری وچ کم بیا غرت درخایو یاره چې تر دې ویډیو کې په نظر راشي خو له کومه داسې اندازه ولې کولی شي دا پروچ پنی پاتې کم دی نو زه دې نه دا نور بیلډینګ څنګه ګټي یار خپل ورکوټ اته خو ځا چې کله راشو به پته لګو ښا تاسو هم په خبر شئ یې خبر من رو دا وخت مو ټیکسی کې کیناست اوس ازي علي سړی سخت کیسه وکړه دې 5 درهم ودا دی وی چې کیناست ډایرکټ په 5 درهم کې 5 ډالر باندې یې مارا باندې او یې دوبه کټیکسی دې جوړ شو ډایرکټ 5 درهم زمون لار خطا شوی وو ډیر ډیر چې کم دی نو وګرځید اخر دا چې سنه سه لار مو ایستله وسازیا او روټې کې څه خوړل وسازیا همتن کړی نو هم دې څو موږ هغه شان مزه نه و پاکستان ته شان کنه د روټې موږ اشاره کې ولاړ یو مخکې ځو استاذ یا ټیکسی سفر څنګه یار ډیر زبردست ریلیکس سفر ور ټیکسی کنه ډیر ریلیکس سفر ډیر مزیدار سفر ډیر مزه وکړه او راغو او تر دې چې دا سمندر ښایي د دوبی په نظر دې ته ښایي وګورئ سمندر وګورئ سفر وکړئ نه ښه سمندر به ښایي په دې سفر وکړئ مزه یې ځکه First time coming Pathan, you are introduced to
ریور سمندر سیټ کی قدر مند کتن کو دا د دی وغه واټر فال وته وای کسو وته وای خرج جب کی خو یی را خو یی په وګو بیا هغه شیز دې داري ها وګو به دا وخت تاسو کتل شي په دې تر زرم د ټینګ نه دی بیا به چرته په دې کې سب خو یی ګرا خو یی وو سازیا او استاذ یا دا او بیچ وکتن کو ته سمندر غاړه او مولا مولا خو نیم مولا بل نیم مولا بس دې نورا سم کوا مونږ چې کم در مونږه انډر ویری صحیح نه وی راولې جوړه جوړه هغه وځنه چې کم دې مونږ نیم مولا بل نیم تیراجو او وسم تو کانو نو وکتر ودا د نږدې چټ شاپ نشته دې چې هغه نم راغستې او په پله برازو او په له پختو بو تخایو هغه منځ به ورزو تاسو باندې پاسره خو دا کوم مناظر چې ونو دره کته لایق نه او خو شو چې مونږه ونه لا پکې وړر استا چې کوم دې وګوري او چې تړ میتر می وګوري کنه او شاجی او استاد یې فقط ان کو بیا به چرته ملاقات کیږي او ان شاء الله چې بل پر لراتو نو خو صاحب او سامان سره به کم دی اوبو ته ورکوزیږو او بیا به تاسو ته مونږ لامبو ورته درخایو او په سمندر کې لمبل ورته خایو بس ما قاضي شعیب له اجازت راکړی د لویه الله پامان.